دا ته ولې په غني وطن کې خوارې دا ته ولې په غني وطن کې خوارې چې تل پاتې د سیالانو له قطار یې تا په دې کله سوچ کړی دی افغانه تا په دې کله سوچ کړی دی افغانه چې ته ولې د هر چا د غشې ښکار یې یه د مور وطن په غیږه کې زلمیه یه د مور وطن په غیږه کې زلمیه دمه نه شوې بیا روان په ستړې لار یې تا د دوست او دښمن هیڅ توپیر ونه کړ تا د دوست او دښمن هیڅ توپیر ونه کړ لکه اوښ هر چا نیولی له مهار یې ته د وخت د بیدارۍ نغارې نه اورې ته د وخت د بیدارۍ نغارې نه اورې که د تورې بلا کومې کې ایسارې خلق وختل سپوږمۍ ته تا ته ګوري خلق وختل سپوږمۍ ته تا ته ګوري ته په خپلو خزانو پروت یې ښامار یې نه دې کسب نه کمال زده کړ او نه علم نه دې کسب نه کمال زده کړ او نه علم چې ټوپک له وږې ښکته کې وزګار یې توره وکړې خو قلم نه اخلې لاس کې توره وکړې خو قلم نه اخلې لاس کې ته د ټولو بدبختیو ذمهوار یې نړۍ لاړه ته یې پرېښودې نادانه نړۍ لاړه ته یې پرېښودې نادانه خو که جنګ کوي د درست جهان په کار یې تا له تیرو عبرت وانخست کاتبه تا له تیرو عبرت وانخست کاتبه ته غدار یې ګناهګار یې چپهدار یې او دا ته ولې په غني وطن کې خوار یې چې تل پاتې د سیالانو له قطار یې